بسم الله الرحمن الرحیم. زه عمر ناصر یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن زموږ د ++ دویشتم کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ بیا هم په اف سټیټمنټ باندې پروګرام کوو. د زموږ د اف سټیټمنټ پروګرام سیکنډ پارت ده. نو راځو یو دو پروګرامونه ما تیار کړي دي چې په دې پروګرامونو باندې په دې ویډیو کې کار کوو. اول پروګرام د موږ باید په د برق پر بیل باندې یو پروګرام کوو چې موږ څنګه کولی شو د برق بیل کالکولیټ کړو یا جمع کړو، محاسبه پې وکړو. نو دلته یو شارټ پروګرام ده چې ویل شوي دي پکې رایټ ا پروګرام ټو کالکولیټ. یو پروګرام ولیکئ او کالکولیټ کې پکې چې د الکتریسټي بیل مطلب د برق بیل پکې محاسبه وکړئ په داسې حال کې چې د ریټس اف الکتریسټي پر یونټ مطلب چې یو یونټ ده په لاندې مطابق حالتونو کې یو یونټ په پیسو ده. اول حالت پکې دا ده اف د یونټس که چیرته موږ سره یونټ کنزیوم آر ایکول اور لیس دین، که چیرته مطلب یونټ د 300 څخه اوښتي یا تر 300 برابر دین د کاسټ از 3 پر یونټ مطلب یو یونټ په 3 روپۍ ده. او په دویم حالت دویم کیس موږ سره دا ده اف د یونټس کنزیوم آر مور دین، که چیرته مطلب د یونټ د 300 څخه واوښتلی دین د کاسټ از 3.5 per unit and also end surcharge of 5%. مطلب که چیرته د یونټ د 300 څخه بهر شوې مطلب زیاتې شولې د یونټو اندازه د 300 څخه زیاته شوله، نو څه وکړه یو یونټ په 3.5 روپۍ ده او څه وکړه ورسره سر چارج مطلب اضافي چارج هم پرې راوله چې څو پرسنټ اضافي چارج 5%. نو راځو په دغه باندې یو شارټ پروګرام کوو. دلته ما هغه سنټکس لیکلی ده، صحیح ده، چې په دې کې به موږ سره څه اوسي 4 ویریبل اوسي چې موږ سره به کرنټ ریډینګ به اوسي، پریویس ریډینګ، یونټ او بیل به. نو راځو یو شارټ پروګرام ده په دې باندې زر کار کوو، صحیح ده، تر څو زموږ د ویډیو سایز زیات نشي. جمع کوم ډیپ C++ د زموږ د کلاس نمبر د دویشتم مطلب دویشتم نمبر کلاس د ټاپک زموږ سیکنډ پارت اف د پروګرام اف اف سټیټمنټ مطلب زموږ سیکنډ پارت د اف سټیټمنټ باندې پریکټس، صحیح ده. نو زه راځم چونکې موږ بیل چې دا اکثره په اشاریه عددو کې اوسي، نو تاسو به بیل لیدلی اوسي که نه یې لیدلی. په د نن 18 تاریخ ده مطلب 12 ورځې بعد به بیل وګورئ پکې، صحیح ده. نو زه راځم څه وکوم په ډبل چونکې په اشاري کې اوسي نو ډبل ډیټا ټایپ اخلم، صحیح ده. په دې کې ما واخست یو دانه چې دا کرنټ مطلب اوس مهال کرنټ ریډینګ، صحیح ده، کرنټ او بل موږ سره ده بل موږ سره پریویس ده پریویس ده او بل موږ سره بل ویریبل اخلم څه شی یونټس اینډ بیل. نو چونکې زه به څه وکړم د یوزر انپوټ مطلب ډاینامیک کوډینګ به کوم، صحیح ده. یو موږ هارډ کوډډ و چې مطلب ویلیو به ډایرکټ دلته موږ ورته پټ کوله، خو باید ویلیو قیمت باید د یوزر څخه واخلي مطلب یوزر انپوټ شي. نو د هغه دپاره زه څه کوم ډاینامیک ویلیو کوډینګ کوم، ډاینامیک کوډینګ کوم. نو ډاینامیک مطلب په کنسول انپوټ کې به د یوزر څخه قیمت اخلي. نو زه راځم څه کوم یو اول یو میسج پرنټ کوم، صحیح ده. میسج کې داسې لیکم چې انټر کرنټ ریډینګ مطلب کور کې په میټر باندې هر په میاشت کې 2 ځل ریډینګ کیږي، صحیح ده. نو فرست ریډینګ چې دا او انټر فرست ریډینګ مطلب اول ریډینګ، انټر د کرنټ مطلب اوس مهال کوم ریډینګ چې شوی ده. نو دلته څه کوم سی ان چې شی کرنټ مطلب دا ده چې کرنټ ریډینګ. بل زه څه کوم یو میسج پرنټ کوم چې صحیح ده دا دویم ریډینګ ده چې ده چې یو په اول د میاشتې په سر کې ریډینګ شوی، بل د میاشتې په آخر کې، صحیح ده. پریویس یو اوس مهال د مطلب د میاشت په آخر کې ده او بل پریویس د مخکینی کوم ریډینګ چې پکې شوی ده چې ده پریویس IOUS پریویس ریډینګ. CN کیورډ موږ سره د یوزر انپوټ دپاره یوز کیږي، CN پریویس، صحیح ده. او راځم څه کوم یونټ. یونټ دپاره موږ داسې کنسیپټ جوړوو، صحیح ده، یونټس.
یونټ مطلب دا ده چې څوک د کرنٹ نه مطلب د موجوده ریډینګ نه څوک ماینس کا کم یو پریویس ریډینګ د موجوده ریډینګ نه مخکینی ریډینګ تفریق کا صحیح ده او بیا زه راځم اف سټیټمنټ دلته اخلم څوک که چیرته یونټس ځکه یونټ موږ مساوي کړی د کرنٹ ریډینګ ماینس پریویس ریډینګ مطلب یونټس که چیرته دلته موږ ویلو کنډیشن موږ سره دا و که چیرته څه ایکول اور لیس دین مطلب دا ده چې که چیرته یونټ موږ سره څه ول ایکول ول less than or equal 300 مطلب که چیرته یونټ کم ول یا مساوي ول د 300 څخه نو ته څه وکړه لاندې باډي ته راشه صحیح ده او په دې کې به موږ بل پټ کوو صحیح ده بل از ایکول چې شي یونټس ملټیپلای بای 3 صحیح ده 3.0 مطلب څوک یونټ ضرب کا په 3.0 کې او بل موږ سره دا خو دلته شم زه راځم یو بل اف کنډیشن هم اخلم صحیح ده په دې کې ځکه چې دا موږ سره دوه کنډیشن دي که نه دا د اول کنډیشن که چېرته لیس دین اور ایکول نو څوک کاسټ یې په 3 روپیو کې ولګوه دا موږ سره چې ده 3.0 ده ځکه چې موږ سره ډبل ده صحیح ده او بل موږ سره چې ده کنډیشن موږ سره دا ده چې که چېرته یونټس څو ګریډر وه که چیرې یونټ موږ سره ګریډر وه او یا ګریډر وه د 100 څخه د 300 څخه نو ته څه وکړه دلته راشه بیل موږ سره حساب کا چې بیل موږ سره په څومره پیسو کې ده نو یونټس څه وکړه ملټیپلای کا په 3.5 کې مطلب 3.5 کې ضرب کا او څه وکړه ورسره جمع کا کوم یو جمع کا اندغه یونټ هغه کوم ټاکس اضافي مصرف چې پې راځي صحیح ده یونټس څه وکړه ضرب کا په 5% اضافي چارج کې نو 5.0 مطلب 0.5 پر ځکه چې موږ فیصدي ده نو د 100 څخه 5% نو مطلب 5% چونکې ډبل ده نو زه 0.0 اخلم صحیح ده او زه راځم څه وکړم دلته به زه پرنټ هوم کومه پرنټ یې څنګه کومه چې سی آوټ کومه ته چې شی سی آوټ کا د electricity bill is equal مطلب د برق بیل موږ سره چې د مساوي کی د بیل سره نو زه راځم اوس دا کمپایل کوم الریډي دا پروګرام سیف کړی د سټیټمنټ پارت 2 باندې پارت 2 په نوم باندې راځم دا کمپایل کوم صحیح ده زمونږ پروګرام کې مشکل څه ده ښه موږ سره پروګرام څه وایي چې پریویسین چونکې پریویس دا اپریټر موږ غلط اخیستی دي صحیح ده دا موږ سره سین دپاره دا اپریټر اخیستل کېږي ښه زه راځم اوس دا کمپایل کوم نور کوم مشکل پکې نشته ښه دلته موږ ویلي دي کنسول انپوټ کې زه په اوسه کوم کرنټ ریډینګ کوم مطلب اوس موږ سره 500 یونټ اوښتي دي صحیح ده نو چې 500 یونټ اوښتي دي او بل د میاشت په آخر کې څو شول پریویس ریډینګ وشه مخکینی اول سوري د میاشتې په آخر کې مطلب 500 ریډینګ شوی د دغه نه مخکې څو 300 صحیح ده نو 500 منفي 300 200 نو دا 200 به راشي نو دلته کوم کنډیشن په تطبیق شي کنډیشن په دا تطبیق شي صحیح ده ځکه چې لیس دین ده لیس دین 300 ته راغی نو دا 200 به څو شي په 3.0 کې ضرب شي او دا به څو کې دلته به موږ سره پرنټ شي هر څومره بیل لاغلی ده نو زه راځم دا انټر کوم صحیح ده نو وایي چې زمونږ بیل څونه موږ سره 600 روپۍ بیل ده صحیح ده زمونږ د دې میاشتې بیل 600 روپۍ ده ځکه چې موږ سره یونټ ډېر ارزانه ده ښه زه راځم دا بیا کمپایل کوم بیا دپاره زه څه اخلم د میاشتې په اول سر کې څه شوی ده اوس مهال کرنټ
3 سوره پې راغلی د دې نه مخکې موږ سره څو راغلی و ریډینګ څونه شوی ده 1.5 سل صحیح ده نو 300 منفي 1.5 سل نو بیا هم موږ سره د اولنۍ کنډیشن تطبیق شه نو موږ سره بیل څو راغی 4.5 روپۍ نو دا یو شارټ پروګرام خدای دې وکړي ستاسو خوښ شوی نو کار پرې وکړئ که څه مشکل و نو ماته میسج پرېږدی ښه بل موږ سره زه راځم زه زر دا بل پروګرام کوم صحیح ده دا به زه بالکل څه کومه دا به زه په کنټرول د پاور سلس باندې به زه دا کمنټ کوم نو زه به اوس راشم دلته دا باندې سې لږ یو منټ دپاره پرېږدم تر څو تاسو ته نه سکرین شاټ واخلی زه راځم دلته لاندې دا دویم پروګرام کوم پروګرام دی بلکې موږ سره چې ده چې رایټ پروګرام ټو کالکولیټ د ایج آف ا پرسن مطلب د یو شخص عمر کالکولیټ کوي حساب کوي صحیح ده نو راځم یو زه زر دا پروګرام کوم نو دا پرې زه آینټي اخلم ځکه چې موږ سره ایج په اشاریه ده کې نه راځي ځکه چې یا به 20 کلن یا 15 کلن 10 کلن هغه نو دلته تطبیق په موږ محاسبه په پروګرام کې آینټي زه زر آینټي ایج اخلم صحیح ده ایج څه کوم سی آوټ اخلم ځکه چې یوزر انپوټ ده ځکه اوس ډاینامیک کو انټر یور ایج enter your age مطلب عمر دی مونږ ته وایي چې عمر څومره ده نو څه وکړه cn age نو دلته اوس کنډیشن اخلم if که چیرته ایج مطلب که چیرته عمر څه شه زیات شه د 18 کالو څخه زیات شه یا مساوي شه ځکه چې 18 زیات عمر ده که چیرته 18 نه زیات شو یا خپله 18 شول نو څه وکړه دلته راشه زه به دلته یو میسج پرنټ کړم چې یو میسج به داسې پرنټ کړم چې you have to get retirement مطلب څو کې باید ریټایرمنټ تقاعدي واخلي صحیح ده because نو مطلب دا ده ځکه چې ستا عمر څه ده ایج موږ سره څو ده ایج ده ایج دلته موږ سره څو راځي نو هلته به موږ پته هلته لګي چې موږ څو هغه ورکوو ښه بل کنډیشن راځم دلته یو بل کنډیشن هم اخلم که چېرته څه وشو د عمر یعنی ایج کم شو د 18 څخه صحیح ده که چېرته عمر د 18 څخه کم شو نو دلته راشه سی آوټ نو میسج ورته پرنټ کړه چې یو آر ینګ مطلب ته لا صحیح ځوان یې یو آر ینګ مطلب get a new job get retirement from the job به ولیکو نو دا به ښه اوسي from the job get a new job دلته به دا عمر به هم زه پرنټ کړم چې څومره عمر به وسي ښه زه راځم اوس دا کمپایل کومه موږ سره مشکل نشته کوډینګ کې ښه انټر یور ایج زه ایج ورکوم دا پیره زه به ورکړم صحیح ده زه به ایج ورکړم 2 صحیح ده اول به 2 نه شروع کړو نو چې زه 2 ورکړم کوم پروګرام به موږ سره تطبیق شي صحیح ده اول پروګرام به موږ سره تطبیق ځکه د 18 نه زیات ده ځکه چې دا انټر کړم نو چې وایي you have to get retirement from the job نو ځکه چې ستا ته باید څه وکړې تقاعد کې مطلب تقاعدي واخلې صحیح ده ریټایرمنټ واخلې د وظیفې نه ځکه چې ستا عمر څه ده د 18 نه بره ده همداسې موږ سره د 18 نه چې عمر بره چې نو د کار نه انسان پاتې کېږي صحیح ده نو که چېرته زه څه وکړم د 18 نه کم عمر ورکړم مطلب زه 4 څلوېښت ورکړم 4 خو بیا هم ځواني نو یو آر ینګ مطلب ته لا ځواني ګیټ ا نیو جاب مطلب یو نوی جاب واخله نو دا یو شارټ پروګرام الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی اوسي کار پې وکړئ پریکټس پې وکړئ که څه مشکل و نو بیا هم ماته کمنټ ضرور پرېږدئ تر بل لیدو پورې مو پر لوی لاس سپارم د خدای په امان